سالكا نن سوك نشتا نن دا وقي موقدا رازا چه دا وقي رامات کما او نو تم سالكا راشكي وي دا وقت دا کم زيادة راغي تختا نبسيا گيني قير دي نشتا مدركا تبا مدركا پم زه دې جوار چوکیداری ما بیګانت چاري بولی دي اوس په کلا د وګو غل راغې زه بچی دوباره برازي وکونه دلته تکې نه ما خیر دي نشتا ولی لك خیر شاه ولی دا شو تر تر را منډې وې مړا الته می وګی را ما تولو او هغه مالک ولی دما راشي وګی پکې خولی وکنه او مړا دا څه خشته وګی وکنه راځه چې راپټې کو او دلته به ځان لار واتو کو دین خو خبره نشته راځه چې ورزو پی ویلی که غلی شا غلی شا آقا دی مالک ناستی او سیدا تو ورشا وگی را ماتا وا او زدل تا پت ناستی ماتا یو یا رولا سیدا سیدا وا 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 دا غدی رالل ایو ور تحکتا ناستی و دا بل جوارو تر دن نشو صبر که بچی او سوام زخواش بانگ مکا والکا وگی را شکو ما تدغل تکینا بچی تلیک شا تو گورا زسوکی ما الا سلی گیر کو تختن بزیا ویم دا چاگا پلار دوست راشی او تا دی زمان اخلاص کی آو یا خان جز بی پریدا بیا با نکوم کنا ولی سدر تا ویما بیگام زمان دا جوار نری بولی شوی دی دا غیتا وان بم راکے او نو باروکا چې دا مرګره خور آزاد کوم کنه سړی رالونی پسې تړلې دی یا یا هر یا یا هر یاره خان جی په خدا یقین وکړه کو دا مو کړی دا پیغه نه پیس ور واچو دما ته واشه کې دې شو زم پکې لګیا وی شو دا سدي ما دا تا وینا ورشه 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 لګیا وی پکې او نو غلشا غلشا زر عالم خا انا شاو انا بسي اجيني وجهي ريمي زر رازا رازا غلا دينتا